که مشکل درو غل دی پنوستی ما کا پنوستی ما کا کنه خدا خدا کا دیتا یم پنوستی پنشمن ما کا جگس ای کا ساتی ته پن ما ته وای اس پنشمن کای ز درته کم پتہ و دا څه خو دی هغه وک د خلک چې سندره د وای ټپې د کی رحمان په پرمایش خو دی ټپې وکا په ما یو کم ته وای راته زما د مینې نه تو بده بیا بنک مینه د جانان مینه عجیبه ده بیا بنک ما ته نه راسی ده تو تا کیم درسی اتا وخیا یا چی خنشای ما نو خیما یا چی پسجدای ما نو خیما و درگا خلاک دینینی وقت گا خو رحمان خو ید که چه رحمان تا در دلائی وی؟ رحمان تا تا دی دلائی وی خلاکی دی آفرین قربان دشن داشای ای سردی که غا که بای تک تاک والا خدای والا دی که قرآن والا جب دمرا غوطوی دبل کوی ستاسو خار کی خلق پرنگو نومڑا ستاسو خار کی خلق پرنگو نومڑا زپ کی سادہ امانو خیما یا چی پسجدہ امانو خیما یا چی پسجدہ امانو خیما زپ طبیبانو نرغی گما زپ طبیبانو نرغی گما زپ طبیبانو نرغی گما زپ طبیبانو نرغی گما سچی تا سرای امان خیما لکلا برخراشی سجدای امان خیما یا چی سجدای امان خیما تینک یو انشاءاللہ ټول عمر زیب دی ورکه کی شچی مسرار سراش سیدو تو جبار دی لور دی جنت خو ډره ویرونه شوی دو جنت خو ډره ویرونه شوی دو تاله تاله ممرا وړې دې تراش ناراض تنا ګله پیسې دو وګټلې وې چې زنا نه جګې کې پنشمنت ما مخته به داسې زر و دې دې پی وا په خاط جګې دې ټوټې دې بو او زنا شم اصل کې کلی خو نه کې ز پاسم مدري ګم پني مو سره خو نه کې دا شي دې وګټلې پیسې دې وګټلې دل تکی نما از ز گپ شپ کوم ار څنګه پیسې ډېر مور دور شاید نه رته کاوه پیسې دې وګټلې سې دې زنا نه پسېږي د ارشد خان د نیو دوه ذکر نه خو دې خو ودو لا وا داسې غار کې چې پاتې ولګيږي نه بلاده مخې له کوم چې ته زاده وې ها ته داسې یو دوه وټلینه چې دای خبرې کیته په پای